آیا تاسو دې ته چرته سوچ کړی چې زموږ په مخ دانې بلې راخیږي نو راځئ چې د 3D انیمیشن په مدد سره هم د ساینس په ژبه کې پوخه کړم تاسو ته چې د ایرو په مدد سره کوم دا پورشن ښکاري نو دا زموږ د سرمن سوری دی د دې سوري نه جسټ لاندې سبیشیس ګلانډز وي کوم چې د سرمن د غوړې ساتلو دپاره خاص قسمه سبسټانس ریلیز کي چې ورته سیبم ویلی شي دا سیبم دغه شان د بیختو نه ګیر چاپیره د سوري په لار د سکن سرفیس ته بهر شي په اصل کې دا سیبم د ځان سره د سکن ډیډ سیلز هم د سکن سرفیس ته بهر کی خو مسله اله پیدا کیږي چې کله دا سیبم او ډیډ سیلز د حد نه سیوا شي او د سرمن سوری دغه شان بلاک کی دا خبر ځان سره کوي چې زموږ د سکن د سرفیس د پاسه پروپیونی بکټیریم اکنس نامی او بکټیریا پاتې کیږي کم چې د سکن نه راوتونکي سیبم خوري نو ظاهر خبره ده کله چې دا سیبم د حد نه سیوا ریلیز شي نو په ډیر تعداد کې به دا بکټیریا راشي او انفیکشن به کاس کی د دې په ریسپانس کې زموږ مدافعتي نظام دغه ځای ته سره او سپینه وینه اولیږي د سری وینې د وجې دغه ځایګې سور شي او سپینه وینه د دې بکټیریا خلاف جنگ شروع کی چې وسره په هغه ځای کې پړسوب هم راشي.